يا غرغوري لوري لا تيسنك تيار نشو غرغوري ارا لما تيسر اولا لوري بني سار ميلي سيدان دي داوالم ايشي لوري زمانستان زیاد پر سر دارد چی نه دیار اوره گای لاخ ک په دواگان و رحمت یا دواگان و ختمی گینا یلو دل یاد لی زت در کړي په دې شکر وبا چې دون سوک را شتا ته پوسو ک وتا ته دوا وکی بس کیشته به دون استل شم کنه ای نغری هغه دې مخ نه جوړ کړی سی او خلک زیات دا یو لاس پوچت کو یو لاس پوچت کی دې خوازستان نو ګارګم تم دې مار دې ما چې نه غواړي ی ګور ګور لوري د گاون سره موږ ډیر خسلوک کړي زمون د کلی ډیر پښتانه خلک دي دل سره ګول ډیر خدمت لري خلکو کړي دا په دغه سترګو راځي د ارسلینو بغاټي به چې په تا سخته د خیر ده کنه لوري ماته خدای احساس شته چې تستل شوی اوبن میر غفاتم باور دي دا ویله جره کور ته لاړ شه مبار به سره تو جوړ کې ناس دي آی تم چې غانی وړي وړي کنه بس یو کاست نو سو کې هم کسانو ته نرسي لوري تم کټ تو چې ته خاطر هو کیشته به لګا راځه نو چې زه چې په خو ما نو ته بل څه کا کارو دې په خو ګول په خو نو تر هغه تر ته کټ تو چې ته خاطر لې یو یلو کې پر سر له زور کې پر سر می سي خو خو دان دې السلام علیکم وعلیکم السلام دې په خیر علی وای نو هغه کیشته به الله دې جنت نه نصیب کا دا مستر اشو دې دیس استری چې ویږي خو بار نه زیلا سوجې کوه کته کا او زی راځو چې نه په کومه روډه غاله په کومه انګولي په کوم او باري دی بس استری نه دا مرایا ای واز ته استری نه د قشان د رقم خاله کی چې سونه زنانه په عذابي او استری کیږي د زی راري رم استری کیږي کنه د زی روز په نه خولې منه سهزا دنیا خیر کرا دي او یو دعا به وکړو د دې ته اوس وی دې مان تر ما نه لاله او دا غاله نه خدمت کیږي خلکو زوی دا خو تا دا بل رولا دا که پلار دی نشته کنه دا دا پلار پا دیتو دا مندی تل وخی اگه برای شی تا با دمش انشالله خط بسته بیا با دمش بیا با خلا خلا کرا روانی بیا با پلانکی جیسی برا خلا یه راشا اونجا بوری جیسی برا خلا یه مبارکی یه برا برشا مزدون اگه چی پا یون بارکو مبارکو با اولگی خدا به خیر که بگر سادا آیه د زه غم د خدای په چا نه راغلی لکه دا په منګه چې راغلی وي ولې مې نه شو دا غار استري غمو راره راره تیر شو دا نه کوي چې وسکي او روسه په سینه سوار نه د زه غړ غمو سو یو بس داړم به غمو په منګ باندې منګه دې مقابله نه خو بس الله پاک تاسو له وسله ده کنه سیا چې په پلار باندې ستيري کې په مسافر ای کې الله دې وبخي هغه نه روان دي امرا روان دي الله شکر دې ورځ دې برابر دي خیر ها او دې دې وي دلتا خاسمه اخه کسان اوسیو اخوی دا خپل مزگی سرا کری کری دا ناقی والا تا الیکشن تا ودره یا خدای اوس بدا الیکشن تا ودره گی نه بز ناناو گی ودره گره نو نو تا ودره گا دا سر ودره زه زه ودره گی ما اوز بدا خا مندی تردی واما دا نور مندی تردی لگی دی بیا کسا باشا تا سوی نه غلطی کی گی ویدان او دون تا ولارو پاسو بیره پیل برشما پر شرمونو با اوش شرمی گما خدای مسلمان اوس بدا تورسر با اوس تورسر خزی رو او دون تا اوس خزی پاتی شوی یا بزنی لوری پا ما کی دا پریشن سری چی ما پریشن تا ودره اپریشن نی الیکشن تاری ودره اوٹونو تاری ودره کشتی اپی اوٹونو تا اوٹونو تا جو دوی اوٹونو تا السلام علیکم علیکم السلام الک ساده کوله ته خدای نه بخت رم ته کول کې ناشتي او انت مهرباني راخلي دوا یا زه خدای زاري منو ده قره نه او دم کور ده او تر به زره کنه مرده کیره نه نواتي قره نه نو سمان ته خلک ناشتي کنه نو تو سره کی نه کنه زه هو سره کی نه سم مس غواړي ینو سی دا خبر پرې نه مل منو له ورشه مل منو له ورشه به وای چې ساده کول نه پټ شي وې ده ورشه نو سی ته له خبره ودریګه دي خلاص خبره ده کومه زه مرده نه دواته کی نه خو ما انده به جی صرف منډې وي خو چې څنګه یو پنځه منډه کینم کنه او دا وګو بیره به راشه و کورته نه نه راغلی وي و غواړي وي څنګه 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 ما غم نه کوو اے څا څنګه هغه لاړو ساده ګو دې کوته ته مدرک کینم خدای دې بي خو باسه هغه ساده ګل پښو شو ته یو دوه سره قلاوال هغه کپري وینځم یو چې دا وایم هغه وی یو پنځه منډه پساسي وته شي به باندې راغلی دی زه ورته وای لوري چې نن د سره ولا شي برندو مرندو له شنو ور کې کنه زوی میرا روان دي له سعودي نه زوی میرا روان دي ته زوی را روان دي که چې مونږ کې دا ما مړی ته شو او په وجه لامل نه ته شي چې دا اړنګ اړنګ سم شو خیر دې دا د خزو کار دی پرې سو بد نه و چې کور لدی مټي ور کړی چې نو ور کې باندې خو بس ته لو کې دې کې ستاب الکسن ته نوتري دي خدای دې چرن نوتري اوس په خو یو ډو د الکسن نو ته بخو دې وای دا سړي چې مړ کړی دي سو
زندہ رہنے کے لیے تیری قسم ایک ملاقات ضروری ہے سنم ایک ملاقات ضروری ہے سنم دا گانے بھی سوئی چی سادہ گلم را روان دے السلام علیکم او دا میدان خو نن بس تا سرا دا خبر سپین کوم چې ستا ما سره مینشتا او کنا وای د خدای زایری می ته زما سره مینشتې ستا مینې خو زما په ځکه دومره غټه غټه کندې ساجي کړې دي کنه چې دې ټولې دنیا ډېر نه نه ټول کې کنه او زما په دې وړ کې اور واچې نو دا کندې په پیراډه کې نشي بس ته روغ جنا دا دروغ نور تور وی او کسپین پر نور دروغ تما ته کولی نشي ولی چی یو ایجوکیٹڈ جنیم او بیا ما ټول عمر بایالوجی ویل دا کس تا پزری کم دی شوی وینو نن پته دې تور هور د لان دی پروت وی اے رسیا خو نو بره خلک نیما چې یو زب کې دې تور خار دې لان کې ګما خو مینه مینه سره شته خلک نه دا ها بل لکه تو هغه ویني والا شیخ نی تا غفوی والا شیقی دا به ګران نه دې سې کړی پاشا کار کې مې لاته سي دکانداران نه دې کتری لاته چې څنګه لګي ها نو چې ستا ما سره مینه شته نو ته نن زما دې سترګو کې د خپلې سترګې واچوه چې تا ته زما په سترګو کې سخ کاری وای تا وای ها وا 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 ویم اشکان خو بیا ناستی ساده گولا تا سری بچه که گینا ویم اوست پر خواق سمخا سخ کاری ویم سپنگمی ستا پسترگو که ما تا در طول دنیا خکاری بیا خو بکی کستی همه چیلی مو گولا خدای زایری ما پس وقت کرانی زمین ما خبر تا خبر کرانی نواتری لگه بیجدی چی پا پیلن کلاره تدرس پومه زه پدې خبرې نه کوېږم چې دا زموږ سره په منځ کې دا رقیب ولې راځي دا څوک دی
ای بس ویم سبه تو ویما دا اگه بیمار دیگه زیخنی مریضا زو زر دکتر مرگره کرده ما آزامی استب پریده خده زاری ما درو آقوی دا کستا پلار دی ولی زما خو پلار کور که دی دا زما دی کم سیده پلار دی خده زاری منی چی زما استا نکا کی گی وادم کی گی دا بستا دی نکا پلاری کرده رشته وی پی منجره در رشته وی ما درو آقوی رشته ما که دروغه ولی زما سه کاتی رشته ما که دروغه دروغه لازم سری ریشه ریشه ولی کاتی دیگه داشتی ری ما تا خونه پتو لگی را چه کم زیک دبی نویل تا ادبی ادبی چه کم زیک دبی ال تا دبی داری سری بچه کی گیره دل خوب نوردی چی واری نی خوردی اصل کی ته چې کله ډب ورکې نو څنګه چې د موبایل بیټرۍ سړی چارې شي که نه او بیا موبایل آن کېږي داسې دې ستا د یوه خلو سره آن ساده ګوره سوال جواب نه راغلی مه د خدای ظالمه دا اصل کې دې سوال جواب نه راغلی زما پلار د سعودي نه راغلی دی ته رښتیا وې کورکې صرف وای به شوه به خبرې ته پرېږده او منګه اخره مېلمانه راځي د چیو بوغه مغه مېلمانو دپاره کوو او ته داسې کار وکړه چې زه به ستا پلار سره څه وخت پیلار شم دغه خبرې مه کوه زما نومره مینې ده لکه د دې ځمکې نه وله د اسمانه پورې نورې خبرې مه راوله خو زه لږ په منډو ترډو کې یم صحیح ده صحیح ده جان خو اصل کې دومره په مینه کې ډوب ځم اسې نه چې دماغ دې ودانګي دې خو ته ګورګورې مینه کې ډېر تللې چنسی هم به ساده گل خدا خواستم خل فیلا بیاره آقا دو خدا وادم نیم ورغلی یار نیزه کم ورغلی وی آقا دی غرور را روانی سلام علیکم و علیکم السلام سنگ علی خیر بخیر سلام سنگ خیر بخیر علی نور خدا تا پتا دکا نور امراتا پتا را و بلا پتا امراتا را گیدا ما خوی تا کلی غد گندگی ری ولی بدماشی تو خاصی دا مگو لطی مرا ما تا پتا را گیدا دسا دا دی پتا را تا را گیدا وی دی خطول ما باوی دا پچه کم دی پیلا ری کسو که بیغلا جانی کولی وی پاقی که جلده سید اسلامی ها نمی ولی سونا غد نمی خیل لارا می بدماشو او نور اسی مارکو دی نا تاسو ما پا دی پیگا چی دا تاسو تاویلی چا دی چی دا غل لی دا خورا دوی دا کور خبر دا او خیرا تاویلی وی اگر تاب غل لی او یو غل و سر بلیم گردی سو دی ادا بل یادو دی ای دا خده کم بختو ای دا خده بدبختو بدبختو زه غلی ما را روان الیکشن تا ولالیم تاسو بلا لوتون را که را خدا داریم ای ستاسو خدمت به زما فرض وی زه به ستاسو خدمت کوم خدمت غلو به د چا څه خدمت وکړي دی ها ګوره خو یې چانسي هلکه غم مزغه مې خرابه وای دواله رواني خبر لړمه لړمه دا څه کار دی کنه کی نه ماته وای ما دینه ما دا له پته دی و چې وای چې دا بیزه ته دی دا پایا زکار نشتا داس کوم په وړ دا نه دی له پانډا له پانډا داس کوم په مات کا دوا کوي لا څه کا دوا وته دی یا الله ته په خر سیلا بیا یو لږ کې خو نه برباد دا چې مو دوا کوم مين وایا او یا الله سوچ چې سره بد کوي تی ذلیل او رسوا دی امين دې کې ایلا دې کې تاسو سره موږ څه پد کړی چې دمو کرا خبره راځه سویل دې کې نه مو کې نه غره کې نه غره به نه پاس کې کې کرا دس کوم غره یا په دوا کې خبرې مې کې زاس لمی وای او خدای دوا ته کې الله تیو بخي تی چې کم نه نورم ذلیل او رسوا کې امين دا یو و خخ جوړه او خدای رستاره خورم امين او دا غره دا ساته دوه یې چیزا اوتونو دا سو کوئی لال دیده دا مامونو والا لگر مالا دا ودرو ما اسلامی آ یو خبر از اکم وای من دوگا دا برید دا سرانو نیری من دی اوتونو دا سلو دره ما پخپنا بوالا اسلامی آ زمان خبرو
یہ سمرا پیسی تو غواری تا خدا زنبا جاسم پا خدا کنے شلاغی ہم زیادی پیسی لگا اوٹ اوٹ گواری اوٹ دا خراب نشی باس فی بس یا ربیا چالی لمبر دا خبری نوارکی اخواشا خرچا ورکا وا بس اٹھنا بلا بری کلی کی وارا ما پا ایمان دارا ایچ پا خرچو باندے با مور ریا دلوار کنے کی پیسی بیگم اشرف نه بیگم اولش اوس پریسات راکی پریسات درسنگ نیفرسنگ رو بس نه نه درکوما استا کاروشو بس ما درواره سعی فقط تیک تدا او ما دپدری کی باشه باشه تا باشه دا پیسی پیشو من پیش اسلمیا علام خوشاله کا وګوره اوټ خراب نه ته ها سانسی اوټ در نه خراب نشی نه با خراب دیږي زای مړه مامو دفتش مو ته خاطر خو بس ته وته نه پوهه ده فلې باندې الیکشن تا ولارم جی جان کا وا صاحب سی بر پیش لخي جو کوزي جي مسلمان خبر نه نه کوم راځه راځه